السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زي مستاذ فوربا شاهد خان زمان دا مسافرو دوورة ديري أهمي زمان بجوان كي دوورة ديري أهمي راجي يوا دير زيادة دا خوشالي أو يوا دير زيادة دا خبزاني دا خوشالي راس جوا چونکہ پاو اخی مولا گونا نہ جوڑا ول حقت تلی تیرا شوی دا کجونو انشاءاللہ یو زل برا بنی بیا راش خونا نہ ہا ورزا دا خفغان کما جی دا کورن نو بوتوی او مسافرای لسڑے جی نو پدی ورا سی سومرا خفغان ہا مسافر سڑی ترا ٹول شوی او پولو پجبونو کی سرو جی او دا سڑے نے راز ما پات چولار لے دا ٹولر سر ددرا شپایت اللہ الاثر ایویشن سروس समरबा मुंडा स्टैंड समरबा दैम मंजिल बानी दुकान दे दादा शराबी कशई कवल किफायतुल्ला डेर बा अखलाक इंसान दे युद्ध खबर ही बता कई जमा दारूर किफायतुल्ला खास मुसाफर अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू टोलो नवल खुद सऊदी पर टोलो मुसाफर बानी दवा सलाम वाई मस्पी शरीफ आग मुसाफर कम चे दे पेंडेमिक ना दे कोविड 19 नंबर के रागली हो बिया वापस دلتا غیر اگیر تو بند کن چوٹین یہ ختم کے سعودی حکومت والا پا وقت وقت پاکا چوٹے کی ایکسٹینشن والا کو بیا یا اس دسی ٹیم رہا گئی چیزا خوش خبری ابو تو سناو سے چیار تا سرات لے شئی دا دے وقت دا حکومت نا دا درخواست کما او دا گو تا دا دا غا کما درخواست مخ کے اڑاندے کما چی دے مسافر سا کم زیت ہے پر دے ملک شرے دے دا دے دے باقی دا انکوائری ہوشی او دا دے دا چی کم لوٹ شوی دی او دا دے چی کم زیت ہے پیسے اگستے شوی دی کاتے گورنمنٹ اگستی ایرلائنس تے اگستی او کاغذ ٹریول ایجنٹانو اگستی دا دے دے مکمل انکوائری ہوشی او ریکوری دی ہوشی او دے مغریب مسافر دا ٹول لیبر ٹریفر کو مزدور کار دیاری مار خلق ہو دا او دا دیو دا پیسی دی ریکور شی دیو دا پیسی واپس ملاو شو دیر بر پوری انکوائری ہو شی دا دیر گھر ظلم شوی دی مسافر سرا دیر گھر زیتے ور سرا شوی دی حکومت دا درخواست کم چی دا انکوائری دی دیو کی او چا چی دا زیتے کلی دا دیر اونی شی او کیفری کردار دی دا ورد دی زو پاکی را کی ایک پلی خبری ختموں مسافر رون دا یو دل بیاد دا سلام کن طول مسافر رون دا اللہ فامال اللہ دستاز حمیو ناصری سنگا چی کپایت خان ویل کپایت اللہ ویل دے ملک سنگ چھے گورنمنٹ دے عمران خان چھے پوور چیز بانی ملا تڑی کوویڈ 19 را گلے داغا سیڑے ہم دا مسافر سے دیر غرد زیادے ہو کو ٹکٹونے ہو تا گران کلو آلان کے زمین دے میں خپل ادارہ دا پی آئے ہو تا وی خپل جازونے ہو نیت جی تیارو تا دول ضرورت ہم نو چیدائی ہو تا وقف کلے دا مسافر رئیس دے پا کم ریٹ بانی آوست چھے واپس دے دیجنے کوویڈ 19 ختم چھے واپس خلق زید نو ہم ٹکٹونے ہو تا دیر زیادے گران کلی دا مسافر خلق دے چا سرخر تا چا گڑا بیزا خر سکلا چار چانہ قرض روا واسطے پدی بانی جی نو تاس تمام مخ کی میرے مسافر او پجوان کے دو روز ڈیری اہم راضی یو چ کل راضی وطن تھا او یو چ کل واپس جی نو جدا غسی ڈ راضی نو دو خوشحالی صحت نہیں کی سمرا خوشحالی پاغه مان امباری خو چ کل ردی سی ڈ جی نو د افغان ر تسن شو جدا راغ لا در ن بیا مسافر لزما جانا ن ڈیرا غریب مزدور لازما جدائی راغ لدن بیا مسافر لازما جانا نڈیرا غریب دا مزدور لازما جانا نڈیرا غریب دا مزدور لازما دا کندوالی نلی پریگدم در سخا موری رخصت را کوا زم در سخا پمی ترور را سوام در سخا موری رخصت را کوا زم در سخا زان تر قیامت بیلوم در سخا موری رخصت را کوا زم در سخا موری رخصت را کوا زم در سخا باران
ولی خپه مارا خپه پدې چې ورته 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 ډېره زیاته درنه ورځ ده، یو ورځ د جمعې ده او یو ورځ ډېره درنه ده. او تاسو چې ما پرون ویلي مسافرو دوه ورځې راځي، یوه ډېره زیاته د خوشحالۍ او یوه ډېره زیاته د خفګان. نو په موږ د خوشحالۍ هغه تېره شوې او نن د خفګان به او دا ټول بچو ډېر زیات خفه کوي. زمزم دې الله په خوشحالۍ کې ولري او ټول مسافر دې الله خپل کورونو ته روغ راوړي. خفه کېږئ نو ژوند دا سفر یې وکړو زوبه او راځوبه راځئ د خیر سره انشاءالله دا ویډیو به دریا د پورې زما څخه کورې چرت به ځئ فقوال می د جنت گټل فقوال می د جنت گټل فقوال می د جنت گټل دا کونډه مور دی چاته پریږدی هغه رنځور خور دی چاته پریږدی هغه ماشوم ورور به دی وری لم لگے تنړی دړی کور دی چاته پریږدی سمولوی ساده زلمیان غولوی پاکستان راځي چې تاسو یې مخه خو خپې ورنن ما یو الله خبر ده په خپل څه تشه خان راځي راځي چې تاسو یې ګور ویډیو دا کړو ځان ما وژنا خو خپل جماعت کې مسلمان ما وژنا زړ مور کې دې په اجران ما وژنا راتلو لګي ما شمان ما وژنا رات واپس روانگی مسلمان وجنی جماعتون سوزی وای پیسی لپاکستان راوڑی اسلام آباد ٹول پلازا را پتا جان او دا تو وګوره سمر داین ولاړ لے سمر ٹیکس د حکومت خزانه ته زی او بیا هم پتا نه لګی منګای دا ورس پورس کی ڈالر کی ریال کی او غریب کتا روان دی مالدار مخکور روان دی پتا نه لګی دا ٹیکسونه کم طرف ته شي دا جی ډران به پیا شای نه کین اگر جی دی وی ٹول پیا جی نا تاسو ته اندازه لګی چې رګاړو یو سر او بل سر نه معلومیږي دومره زیات
نو دا چې د پاکستان نه غونډ ټکسونه راټولېږي نو دا به کمت ته رسي. الله دې زمونږ استاسو حامی او ناشر شي، هغه زمونږ په ملک الله رحم وکړي. قسم در کړی مزه زویا د خدای ری می در وړی مزه، معاف پلو قسم در کړی مزه زویا د خدای. اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ انتظار کا طرح نہ ہوتا، لگی انتظار بعد لگ وقت بعد ان شاء اللہ روانگی بکی گی اسلام آباد نہ ڈائریکٹ ریاستہ راضی او گور چرتا زیم مسافر لزما جانا نڈیرا غریبی دا مزدور لزما تاریخ خان کا اجازت پاتے اللہ.